نور څومره انتظار دا ستا لپاره وکړم خو ته هم دا غولی تنګ دی فرخه در ولګېد هغه یاره نور څومره انتظار دا ستا لپاره وکړم منزله نور څومره مزل پر دغه لاره وکړم د هغه راسې د دریاب سر ته ونه رسېدو د سرخوړلي انقلاب سر ته ونه رسېدو قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي یون صاحب قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک راوړي قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک راوړي د دنیا لوی بشر دوستان وي خو چې دلته راشي د دنیا لوی بشر دوستان وي خو چې دلته راشي حاتم طایی نوشیروان وي خو چې دلته راشي ترې چنګیز خان او منګول خان هلاکو خان جوړ شي یا رنجک سنگ یا ګوټ تیمور یا ګرګین خان جوړ شي د دنیا لوی بشر دوستان وي خو چې دلته راشي حاتم طایی نوشیروان وي خو چې دلته راشي ترې چنګیز خان او منګول خان هلاکو خان جوړ شي یا رنجک سنگ یا ګوټ تیمور یا ګرګین خان جوړ شي څه خپله موږ د سرخوړلي عقل سر ته ناست یو نورو تصویر یې جوړوو په خپل المر ته ناست یو نو ډلګۍ ډلګۍ جبهه جبهه تنظیم تنظیم وطنه په شرق او غرب شمال جنوب باندې تقسیم وطنه سل سره شته امرخیل صاحب سل سره شته ولې د سلو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو خو زرګر نه لري لا وینې غواړي لا سرو باندې مړه نه شوله دا د دوزخ کومه ټوټه ده چې سره نه شوله لا وینې غواړي لا سرو باندې مړه نه شوله دا د دوزخ کومه ټوټه ده چې سره نه شوله له هغه راسې چې په سیمه کې یو بم چاودلی له ډېره درده مې دا زړه لکه غنم چاودلی اول به ووژني په بل بیا زمونږ خپل راشي د یو حجاج له ظلمه خلاص نه یو چې بل راشي اول مو ووژني په بل بیا زمونږ خپل راشي د یو حجاج له ظلمه خلاص نه یو چې بل راشي نو ربه د دوو عمریانو یو دریز راکه یا عمر راکه یا عمر د عبدالعزیز راکه صحیح ته مې وړ کې غوندې غزل لیکلی که وخت اجازه راکوي چا په قلم چا په خنجر باندې وهلي زړونه چا په کنداغ چا په ټوپک باندې ویشتلي زړونه په ګوړه مرو زمونږ زهرو ته حاجت نشته دی موږ په یوه خواږه خبر باندې بایللي زړونه زما نه دوه زړونه ورک شوي زما دوه بچي وو که چا وي چېرته په دې لارو کې موندلي زړونه ګټه تاوان او سر و مال مو ورته مخکې ایښی پس له هغې نه موږ د دې خلکو ګټلي زړونه ګټه تاوان او سر و مال مو ورته مخکې ایښی پس له هغې نه موږ د دې خلکو ګټلي زړونه او زه د خپل قوم تر مخ د صلح سپین بیرغ ولاړ یم زه د خپل قوم تر مخ د صلح سپین بیرغ ولاړ یم سپینو کوترو ته د امن موږ بخلي زړونه چورلکې راغللې غدۍ له کلي بیا تاو شوي حیران هر چا په دواړه لاسه کې نیولي زړونه د سیاست د زهریله مارانو جنګ کې ښکېلي یو له دې هیبته مو له خلو نه راوتلي زړونه له دې هیبته مو له خلو نه راوتلي زړونه له غوږ نیو مو ډېره ډېره مننه